ډیر قدر من لدون کول کس څنګه چې د ملي امنیت شورا سلاکر حمدالله محب روسیې ته تللی دی له امریکا څخه له راتګ وروسته دا روسیې ته د حمدالله محب سفر دی چې د امنیت شورا ویاند وایي چې دغه سفر کې د پوځي او نظامي ملاتړ په برخه کې به خبرې اترې وشي دا چې څومره مؤثره تمامېدلی شي اصلي موخه واقعیا څه کېدلی شي هغه مسایل دي چې پرې باندې بحث لرو نصیر کمال سیاسي فعال له کابل څخه همدا شي بس کیپ لاله سره دی بس له ده سره ادامه ورکوو کمال صاحب سلام بس ته ډېر ښه راغلاست وعلیکم السلام مهرباني کمال صاحب د حمدالله محب له دغه سفر څخه هدف څه کېدلی شي بیا هم تاسو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات تاسو ولیدل په دې نږدې وخت کې د افغانستان سیاسي اوضاع کافي تحول وکړ د خلاف معمول مطابق نه و ډېر تحولات راغو چې په هغې کې د خارجیانو چټک تګ او دې تر څنګ د ګاونډیانو هغه لاسوهنې چې پخوا یې پټې کولې اوس یې په ښکاره ډول باندې او لفظي شخړې رامنځته شوې دې تر څنګ هغه تشویشونه چې د افغان ولس سره دي او ورپسې څلورمه نمبر کې د طالبانو جګړې تیزوالی د دې لامل شو چې د افغان لورې خصوصا د امنیت شورا مشر ډاکټر صاحب محب سیمه ایز ملکونو ته سفر وکړي او د افغانستان د حکومت نظام په ملاتړ باندې د سیمې داسې یو اجماع رامنځته کړي په دې کوشش کېږي چې هغه د افغانستان نظام ملاتړی اوسي او په نظامي برخه کې چونکې امریکا اوس تاسو ته معلومه ده چې د دې جنازې حضور به دلته نه وي او نړیواله یعنې کمال صاحب افغانستان په دې لټه کې کله دي چې د امریکا ملاتړ او حمایت له لاسه ورکوي غواړي چې د سیمې ګاونډیان دې ته قایل کړي او د دوی یعنې کمال صاحب افغانستان په دې لټه کې دي چې ګویا د کله د امریکا ملاتړ له لاسه ورکوي بیا د روسیې د ملاتړ جلبولو په لټه کې دي چې ګویا دغه سفر یې ترسره کړي بیا هم کمال صاحب سره اړیکه لرو کمال صاحب بیا هم ښه راغلاست دا چې اوس حمدالله محب پاکستان ته روسیې ته سفر کړی دی داسې ویل کېږي چې ګویا کله چې دوی د بهرني ځواکونو ملاتړ ترلاسه کوي غواړي چې له لاسه ورکوي غواړي وار د مخه د روسیې ملاتړ ترلاسه کړي آیا همداسې ده ګورئ دې کې هېڅ شک نشته چې د افغانستان دپاره دوی کوشش کوي چې نړیوال او ګاونډي نظامي مرستې ترلاسه کړي تاسو ولیدل چې نړیوال ووتل دا د هر یو ملک حق جوړیږي چې د خپل وطن د پاپ خاطر باندې نړیوالو سره اړیکې ونیسي چې په هغې کې موږ ته ګاونډیان مهم دي په ګاونډیانو کې تاسو ولید روسیا ده روسیا غواړي چې روسیا دا نه غواړي چې طالبان د دلته راشي او 100% د حاکم شي دې تاسو شاهدان یې چې په ماسکاو ناسته کې دا خبرې سره 15 ملکونه وکړي چې په هغې کې یوه روسیا وه چین او هغوی وي چې موږ د طالبانو دغه نظام نه غواړو نو د روسیې دغې پلان یا فکر یا تپکتو باندې د امنیت شورا غواړي یا ډاکټر صاحب محب غواړي چې د چونکې طالبان دلته اوس جنګ شدت اختیار کړی دی کوشش کوي چې دوی نظامي او سیاسي ملاتړ ترلاسه کړي او تاسو ولیدل چې یو څه موده مخکې تاجکستان ته تللي وو نو دغه سفرونه لړۍ به زه فکر کوم دوام لري چې د افغانستان دپاره یو نظامي ملاتړ ترلاسه کړي د ګاونډیانو او د نړیوال خو یوه مسله بیا دا ده که چیرې داسې یوه مسله وي بیا به د واشنګټن او کابل اړیکې خرابه نه شي ځکه هغوی ویلي چې که چیرې دوی فزیکي حضور هم ونه لري خپل مرستو ملاتړ ته به ادامه ورکوي خو دا پکې نه دی راغلي چې افغانستان محدود کړی نه دی او داسې کومه قرارداد دوی نه لري چې دوی به یوازې د روسیې مرستې ترلاسه کړي تاسو ولیدل چې پوتین او بخې جو بایډن پوتین ته په ناسته کې وویلي دوی ترمنځ چې ناسته وه چې تاسو افغانستان کې موږ سره شریک اوسیږئ او افغانستان کې موږ سره ملاتړ وکړي او د امریکې متحده ایالاتو بار بار روسیې ته دغه یو پیشنهاد کړی دی چې تاسو په دې کې موږ سره مرسته وکړي نو تر څو پورې چې نظامي حضور مشکل نه وي فرض کو مثال د روسیې
دفاعي امنیتی قواوې یا فوجان دلته نه راځي، نو دغه مرستې باندې د امریکې او د ناټو ملګریو چې اعتراض بنی، او دا یو خبره ده چې په گاون کې ځان سره یو نړیوال قوت افغان نظام ځان سره کی، حکومت ځان سره کی چې دوی ملاتړ هم ورسره، نو د افغانستان حکومت دپاره دا یو خزنه ده او امریکې سره داسې کوم تړون لاسلیک نه دی کړی چې تاسو به یوازې په نظامي برخه کې موږ نه مرسته اخلئ، نو دا کومه د تشویش وړ خبره نه ده. خو یوه مسله کمال صاحب، کله چې له امریکا څخه محب بیرته کابل ته راغی، نو سمدلا سره روسیې ته دغه سفر ترسره شو، آیا هلته به داسې یو شکونه د دوی په مرستو کې لیدل شوي وي او که نه بیا د امریکایي چارواکو پر غوښتنه به دغه سفر ترسره شوی وي؟ زه فکر نه کوم. افغانستان یو خودمختاره وطن دی، دی کولی شي چې هر چا سره په سیاسي، نظامي، اقتصادي برخو کې که تړونونه لاسلیک کړي او همغږي وسي. روسیا زموږ ګاونډی هیواد دی او افغانستان حکومت اړ دی چې روسیې سره دوه طرفه تعلقات جوړ کړي چې په هغې کې دستي د افغانستان ضرورت نظامي تجهیزات دي، او یا هغه تجهیزات چې دلته دي د هغوی مرمت به وي، او یا لوجستیکي ضرورتونه دي، خصوصا د هوایي ځواک په برخه کې چې افغانستان حکومت غواړي چې خپلو خپو ودرېږي او خپل هوایي ځواک لا قوي کړي، نو د روسیې نه ورته لنډ ملک وطن نشته، په دې خاطر باندې چې دوی بیا کولی شي چې دغه تیارې یا نظامي قوت چې ورکوي دا دې ترمیم هم باید وشي. او امریکا بیا خو لرې ده، تاسو ته معلومه ده، او د هغوی ترمیمات او هغه هم بیا په دریم ملک کېږي، نو روسیه نږدې ده. زه فکر نه کوم چې دې داسې یو کم تړون بیا به زار زو چې د امریکې او د افغان حکومت ترمنځ شته دی چې دوی به نورو ملکونو ته لاس نه اوږدي. د امریکې مرستې کومکونه خو شته دی او دا کمې وعدې کړي دا لږ اوږدمهاله دي. یوه مسله بیا داده کمال صاحب چې د امریکا او روسیې اړیکو ته په کتو سره اوس امریکا کال کې میلیونونه ډالره د افغانستان سره نظامي برخه کې مرسته کوي، بیا به دغه مرستې له لاسه ورنه کړي که چېرته د روسیې او افغانستان اړیکې ټینګېږي؟ نه، زه فکر نه کوم. امریکا په دې پوهې ده چې د روسیې او د امریکې دې کې هېڅ شک نشته، نړیوالې ستونزې شته دی، دواړه سوپر پاور دی، کوشش کوي چې یو بل ته تاوان ور د دنیا په هر معامله کې. خو زه فکر کوم چې د افغانستان په معامله کې د روسیې خپل تشویشونه دي، هغوی دلته څو مسایل دي. فرض کو دي روسیې خپل تشویشونه دي د طالبانو نه، د روسیې خپل تشویشونه دي که چې طالبان حاکم شي دا به په روسیه باندې او خصوصا د دوی په ګاونډ ملکونو لکه تاجکستان او ازبکستان دوی دلته به اسلامي خوځښتونه رامنځته شي. او روسیې او امریکې په دې باندې د جو بایډن د اخره ناسته باندې سره په دې باندې متفق شوي دي چې دوی به یو بل ته په دې اوس وخت کې بلاکونه نه جوړوي. تاسو ته معلومه ده چې اوس د امریکې زیاته مخ چې دی او نظر چې دی په چین باندې دی، او جی دی په خاطر باندې جی سیون ملکونو یا جی ایټ ملکونو هغه جوړ کړو، والته دی پراله اعلان وکړو چې د چین خلاف به دوی په نظامی، اقتصادی او مالی او جانی ملاتړ وکړي او د چین خلاف به بلاک جوړوي. نو زه فکر نه کوم چې امریکا دی وغواړي چې په یو وخت کې د روسیې سره ټکر وکړي او چین سره به هم وکړي. نو جو بایډن او د پوتین لیدنه هم په همدې وه چې موږ او تاسې به یو څه وخت لپاره یو بل سره کار نه لرو. خو موږ یو ځل د روسیې مداخله تجربه کړې، اوس پوښتنه دا ده چې که بیا مداخله کوي جهادي قمندانانو غبرګون به راونه پاروي؟ ورا مداخله خو دې ته وایي چې یو هغوی راشي په موږ باندې دلته یرغل وکړي. د روسیې هغه پالیسي چې پخوا څلوېښت کاله مخکې کړې وه هغه اوس تغیر کړی دی. روسیه هېڅکله نه غواړي چې په افغانستان باندې د یرغل وکړي. یو د یرغل موضوع ده، یو د کومک موضوع ده، یو د اړیکو موضوع ده. دا د اړیکو موضوع ده چې دوی د طالب د ډاره یا د داسې حکومت د ډاره چې روسیې او ګاونډیانو ته چیلنج جوړېږي، د دې په خاطر باندې افغانستان یو حکومت دی، نظام دی، نړۍ پېژندلی دی، روسیې پېژندلی دی، هلته سفارتي تعلقات دي. دا د هر چا خپله خوښه ده. داسې یو مملکت لکه افغانستان چې په رسمیت نړۍ پېژني، نو غواړي چې لاړ شي هلته سفر وکړي، نظامي مرستې ملاتړ غوښتنه به تې کوي. داسې نه ده چې سل فیصده د ډاکټر صاحب محب کامیاب راشي او هغوی به ورسره مرستې کوي. امکان لري چې انکار وکړي، امکان لري چې لږې ورکړي، امکان لري چې واده ورسره وکړي. یوه مسله بیا دا ده په دې وروستیو کې لیدل کېږي چې افغانستان
دسوان یو ډیر خطو کوي د سیمه هوادونو ته ګرځیدلې دي دی مسلې ته پکتو سره کچیر د همکاري ډاډ ورکوي څومره ماسره په جګړه باندې تمامېدل شي ګوره دی دی کې خو هیڅ شک نشته چې افغانستان اوس د ګاونډیانو د امریکای او د نړۍ د جنگ ډګر ګرځیدلې دي آر یو خپل ګټه دلته په جنگ کې ګوري او جنگ ته لمنه وي دی کې هیڅ شک نشته خو دلته موږ متبادل بل نه لرو په دې خاطر باندې چې موږ سره په گاوند کې ډیر زمنګ د خاورې او د نظام دشمن ملکونه پراته دي نو افغان حکومت مجبور دی چې د سیمه ملکونو تلاش ورکی چې هغه وس بي پرېتوب خو د روسیا چې دا اوس په افغانستان کې د مداخله بي پرېتوب خو او هغه کتاستا په یاد هم وی چې څومره د مخ کې اعلان وکړ کابلو د کڅوړې دی وزیر چې موږ په افغانستان کې هغه حکومت ملاتړ کوو چې دلته نړیوالې په رسمیت پیژني نو یوازې افغانستان دی دستي د افغانستان موجوده حکومت ته د ډاکټر شبه اشرف غنی چې دی په رسمیت پیژني او مجبور دی چې دوی ملاتړ وکړي نو دا د روسیې حق دی او چې د افغانستان دغه د روسیې حق هم دی او د افغانستان هم بیرته د بهرنۍ ځواکونو راتګ ته زمينه برابر نه کړي امریکا به د فخي ځای بیا روسیې ته پرېږدي روسیا مستقیما دلته غره حضور نلری او نه دي حضور خواهشمنده او دلته که هر یو چې دي هر ملک اسکر راضی دلته به یو تفاهم نامه سره کیږي د امریکا چې دلته راغلی و د ملل متحد د نړۍ ټول تفاهم نامه موجوده و چې دلته برازی دلته راغله مداخله وکړه روسیا موږ سره په نړیواله کچه باندې داسې کومه مداخله نه لري البته که څوک په زور باندې راځي نو دا به د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه وي او د افغانستان حکومت او ولس بیا دې ته تیار ناست دی چې څوک په افغانستان رنه زمکه باندې مداخله کوي د دې دفاع موږ حق لرو خو زه فکر نه کوم چې دا خبره دی یا دا موضوع دی دومره مختلال شي چې هغه بدلته مداخله کوي د مرستې غوښتل د مداخله په معنا باندې باید موږ ونګو روان دي جګړې سره دغه سفرونه څه تړاو درلودلی شي او سل فیصد په افغان حکومت باندې کافی فشار دی دلته د خارجانو وتل دي یو طرف ته دویم طرف ته د طالبانو جنگ تیزی دل دی دریم طرف ته اقتصادي مشکلات دي بیا د پاکستان ونډه ده چې دلته تاسو ویلي دل چې په اوس وخت کې مختلف بیانونه ورکوي او هغه ژمنې چې د خلیلزاد وخت کې پاکستان کړی وي چې کچرته خارجان وځي دا سل فیصد ژمنه شوې وه چې طالبان به سولې ته راکش کوي او یو نتیجې ته به رسیږو د سولې په برخه کې بیا به خارج جامې بیا 15000 بندیان د همدې په خاطر خلاص شي او چې وربند او کم به کیږي بیا به خبرې مخې ته ځي اوس پاکستان لګیا دی بیخي مستقیما مداخله کوي تاسو ولیدل چې د پاکستان اساکر دلته جنگيږي د پاکستان اردو دلته جنگيږي د پاکستان جنرالان دلته جنگيږي او هر ورځ د دوی دستي موجوده حکومت هم نظامی بخش هم ملکی بخش دی عمران خان حکومت دی هغه د افغانستان په حق لبانی مختلف بیانونه ورکوي تیر ورځې چې طالبان دلته حضور لري هلته روزمره په سلګونه مړي روانیږي هلته خخیږي وي دلته د موږ مړي نو جنګ مستقیما اوس داسې اړخ ته ننوځي چې په افغان حکومت باندې فشار راځي او دلته جنګ بیخي داسې حالاتو ته ننوتی دی او ښکاري چې دا د پاکستان او افغانستان ترمنځ جنګ دی یعنی افغانستان څخه څه غواړي کوم مسایل د دوی ترمنځ لا نه دی حل شوی د پاکستان او افغانستان ترمنځ اول هغه ژمنه نه ده حل شوی چې پاکستان نړۍ سره امریکای سره کړی و چې موږ تاسو چې وزرې موږ دلته به یو پرامن په ځاوی جنگ به نوي او جنگ به بس کیږي هغه سی ونه شو نو ا دې نه د اخګاری چې پاکستان پس پرده خبر یو څه کوي او پس پرده پالیسی جدا ده او دی غواړي چې دلته دغه حکومت ډیر ضعیف او سیږي فشار لاندې وسیږي چې زمونږ چې څورته وی او هغه ومني او یا طالب په واک کې راوړي نو دې کې هیڅ شک نشته چې دلته اوس مستقیما د پاکستان مداخله موجوده ده او مداخله کوي او خپل سپینسترګي کې او ټول نړۍ په دیوانه اوس کوی ده او وخت یې دوه سره به کوي خو پاکستان اوس هم وایي چې موږ نشو کولی طالب ته دا وایي چې جګړه کاملا پرېږدي او راشي سولې مذاکراتو ته او دومره ویلی شو چې ګویا جګړه د حل لاره نه ده له دې څخه یې اهداف څه کیدلی شي دې څخه اهداف کې دا دي چې نړۍ ته پخوا په شان دا شل کاله چې نړۍ ته دوکه ورکړې و دوکه ورکړي افغان ولس وغولي افغان دولت وغولي خلکو د نړیوالو ته په سترګې کې خاورې واچوي او نور تر شا باندې ټول
دوی نظامی ملاتړ د افغان خاورې او د افغان ولس مخالفینو سره دوی نظامی ملاتړ دی. دوی هلته حضور لري، د هماغه ځینې وسلې رخلي دلته استعمالوي، د هماغوی په سرحداتو باندې دلته راتیریږي او افغان خاورې ته داخلیږي. د هماغي ځي تر شا د هماغي ځي قومنده ده او تر شا د هماغي ځي پلانونه دي. نو دا خو براله د دي کې باید هېڅ پوښتنه نوره مطرح نه شي او نه میډیا وکړي او نه نړیوال وکړي، او ټول افغانان باید سر په دې خلاص وي. او اوس باید په دې کار شوی وی چې دا ټوله میډیا په دې باوري شوی وی او دا یقیني کړی وی او خلکو ته د پاکستان دوه مخه پالیسی خویدلې وی، او دوی چې کومې خبرې کوي کوم عمل کوي دی باید نړۍ ته خویدلې وی. موږ او تاسو د افغان ولس او د افغانیت او د مسلمانیت موږ نه دغه غوښتنه کوي چې موږ باید نور د پاکستان دغه منافقانه حرکتونه او بربند مخ نړۍ ته واضح کړو. د دې خبرو ونه فکر کوي چې ولې حکومت د دې دغه دوه مخې مخ نه بربنده کوي نړۍ ته، دغه دوه مخې سیاست او په ځلون له دوی څخه غوښتنه کوي چې ګویا راشي د سولې پروسه کې صادقانه همکاري وکړي. شواهد لري، اسناد په لاس کې لري چې ګویا هیڅکله یې هم صادقانه همکاري نه ده کړې. همدغه چې دا صادقانه همکاري نه ده کړي، دا د دې باعث ګرځي. تاسې ولیدل چې حمدالله محب په ننګرهار کې دا خبرې واضحه وکړې چې پاکستان طالب سپر جوړ کړی دی، او زه حمدالله محب دا خبره وکړه چې زه په دې خفه کېږم چې طالب مخې ته کوي او په اوږه باندې ټوپک دي او طالب بیرته وژل کېږي، او د دې هغه یتیمان ماشومان خویندې مور کونډې یتیمان ټول دې وطن ته پاتې کېږي، هغه دا خبره وکړه. او دې تر شا پاکستان دی، دا خو واضح وویلې. تاسو ولیدل چې د همغې ورځې نه تر ننه پورې لفظي شخړه د پاکستان او افغانستان شروع شوې ده. بیا قریشي د دې مخالفت کې بیان ورک، بیا وزیر خارجه وزیر داخله شیخ رشید احمد بیان ورک، او عمران خان بیانونه ورکړل، د فوج مشر ورکړل. نو دا لفظي هغه موجود دي، هغوی دوی ورباندې الزامونه ولګول، بلکې حقایق یې بربنډه کړه. نو د وخت تېرېدو سره به تاسې وګورئ چې دا موضوعګانې به نور روښانه کېږي. او دې ثبوت همدا دی چې عمران خان کوشش کوو چې جو بایډن سره صرف ټلیفوني اړیکه ونیسي، هغه ورسره ونه نیوله. همدا د دې ثبوت دی چې امریکا هم د دوی په منافقت باندې پوه شوې ده او دوی ته هغه اهمیت نه ورکوي. د امریکا بې پروايي ته په کتو سره فکر کوي چې پاکستان به د دوی له ملاتړ څخه لاس واخلي. د امریکا بې پروايي خودی که هیڅ شک نشته، د هغه ژمنې چې دوی کوم اهداف ته راغلي وو هغه یې ترلاسه نه کړل او بیرته لاړې. خو دا د دوی پالیسي ده چې لاړه خبره ده. موږ افغان ولس دي، د خارجانو حضور دلته نه خوښېږي، اول زما نه خوښېږي، د ټول ملت نه خوښېږي. مهمه دا ده چې موږ نړیوالو سره اړیکې ولرو، دوی چې یو کومې ژمنې کړې هغه ترلاسه کړو. افغانستان یو حکومت دی چې نړۍ په رسمیت پیژني، او طالبان او داسې یو ډله ده چې نړۍ کې یو تروریستي ډلې په نوم پیژندل کېږي. دوی تر اوسه په تور لیست کې دي، او دغه خلک چې دي د دوی تر شا پاکستان لاس دی. په دې کې هېڅ شک نشته چې امریکا اوس ناهیلې شوې ده د پاکستان او د طالبانو نه. خو دا ناهیلي به یې همداسې پرېږدي نه. تاسې ولیدل چې دي نیسته به په پاکستان باندې ډیر زیات فشار راځي، هم نړیوال هم اقتصادي. هلته پاکستان خپله د چین او د امریکې سره د تعلقاتو په منځ کې راګیر دی چې دوی و چا سره تعلقات، او امریکا ورته ویلي یا ما سره تعلق جوړ کړه یا چین سره، نور خوښه دی خپله. نو پاکستان به د دې وروسته به ډیر سخت مشکل سره ګیریږي، اقتصادي او نظامي فشارونه لاندې. دا پرون د په جی کیو کې د پاکستان د فوج مشر عمران خان او د پارلمان بعضي غړو ترمنځ پټه ناسته شوې ده، او په همدې موضوعګانو باندې خبرې کړي. تاسې ولیدي د دوی خبرو کې تفاوت دی. شیخ رشید احمد یو څه وي، قریشي بل څه وي، عمران خان بل څه وي، فوج مشر بل څه وي. پرون تېره ورځ باجو دوی په همدغه ناسته کې هم ویلي دي چې دا تېره ورځ ترسره شوې چې ګویا د پاکستان خاوره به نور د افغانستان پر ضد نه کارول کېږي. اوس پوښتنه دا ده چې څنګه پر دوی باندې باور کېدلی شي؟ دوی باندې هیڅ باور نشي کېدای. دوی بې باوره خلک دي، نړۍ بې باوره شوې ده، او افغان ولس دولت خو بیخي بې باوره دی. تر څو چې دوی صادقانه په عمل کې دا ونښي او نړیوال تضمین ورنکي، پاکستان چې تر څو په خپلو کړنو په خاطر باندې نړیوال تضمین ورنکي، او هغه تروریستي ډلې چې په پاکستان کې داخل کې دي په دې پابندي ونه لګوي، او عدلي قضایي ارګانونو ته ونه سپاري، او دغه د نړۍ نه د پیسو ګټلو واحد ذریعه دوی چې دا تروریزم دی، او
او وینه تو یونه دا مسلمان او افغان وجنه دا ترڅو چې دینه لاس وانیلی دا خبرو باندې نه کیږي مونږ ته عمل ضرورت او عمل دوی کې نشته ډیر مننه کمال صاحب لته اسخه